د اسلام ستر سالار زمون خو غ پیغمبر مونږ نه ولي دستالار زمون خو غ پیغمبر مونږ نه ولي دستالار زمون خو غ پیغمبر مونږ نه ولي دستالار ستارا تبصرا رنا شوا بت خانو کی زلزلی شوی د توحید دیوارو خانا د ژوندون خوږی شی بشوی مسلمانانو تاسو ته معلومه ده چې سنن ابو داود د کتاب الخراج والاماره ابواب بیندل دي زین پوری نونس ابواب بیان کړل شلو کتاب الخراج والاماره نن نه درس مون چکم دی هغه دی شلم باب د کتاب الخراج والامامه د سنن ابي داود الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعد ولا اله وصحبه اجمعين ما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب في بيان موازي قسم الخمس وسحم ذي القربه مصد باب ده دي غزينه التقسيم ده بنزم برخي ده مال غنیمت او برخی د نبی صلی الله علیه وسلم د رشتہ دارو او د خپلوان یعنی خمس هغه پنځمه برخه چې مال غنیمت اخستل شي هغه بچاته ورکول شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلوانو برخی په خمس کې څه دي وبقال حدثنا عبید الله ابن عمر ابن میسر حدثنا عبد الرحمن مهدی عن عبد الله ابن مبارک یونس بن یزید شمر د حدیث 2900 شپق اویہ سعید ابن مصیب وی چې خبر راکړی د ماته جبیر ابن مطعم چراله دا عثمان ابن عفان جبیر ابن مطعم او عثمان ابن عفان دوه رالل یو کلمانی رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې شروع کړې پیغمبر سره فيما قسم من الخمس بین بني هاشم بین بني مطلب هغه څه کې چې تقسیم کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم د خمس نه په مین د بنو هاشم او په بین د بنو مطلب کې ولید الله پیغمبره قسمت لإخواننا بين المطلب تا تقسيم كم مال غنيمت فمن بنو مطلب و بنو حاشم وكيم ولم تعطينا شيئا تا منت ات شعران كرلهم وقرابتنا وقرابتهم منك واحدة زمن رشتداري او دو بنو مطلب رشتداري فنسبس رتا تيودا زكا رسول الله صلى الله عليه وسلم دو بنو حاشم ونو عثمان د بنو عبد الشمس نو جبیر ابن مطعم د بنی نوفل نو نا عبد الشمس نوفل حاشم او مطلب دا ټول ځان بنو د عبد مناف او د عبد مناف دا څلورم نیکی کېدو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نزدک دی دا خبر او کړله چې تا بنو حاشم او بنو مطلب ته ورلل او مونږ ته دی را نکړل نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمای انما بنو حاشم بنو مطلب شیء واحد یقینا بنو حاشم او بنو مطلب یو شی په اسلام کې هم او فجائلیت کې هم په زمانه د جاہلیت کې هم د دیو دیو بل امداد کړی دی په اسلام په زمانه کې هم دیو دیو بل امداد کړی دی فلم تکن بینهم مخالفت فی الجاہلیت ولا فی الاسلام په زمانه د جاہلیت او په زمانه د اسلام کې دیو بل مخالفت نه دی کړی ټول یو قال جبیر ویلا لم یقسم لبنی عبد الشمس ولا لبنی نوفل تا بنو عبد الشمس تا بنو نوفل تا د دې خمس نه هیڅ شی ورنکړلم پچھے دی ورنکړل کما قسم علی بنی احاشم او بنی مطلب سرنګی چې ورکړل نبی صلی الله علیه وسلم جبیر وی ولم یقسم ورنکړل نبی صلی الله علیه وسلم بنو عبد الشمس تا بنو نوفل تا د مال د غمستا سرنګی چې ورکړل بنو حاشم او بنو مطلب تام قال دا وی او کان ابوبکر او ابوبکر یقسم الخمس تقسیم دم خمس به کول د پنځم مال د غنیمت سرنګی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیم کړو دوم ردا چې نور کول ابو بکر خپلوان د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کول دیوته کته دیو پای وخت کې به مالدار شي قال دا ویو کان عمر بن خطاب ور کول دیوته داینا عثمان رضی الله عنه عمر کول دیته دا غین رستم او بي قال حدثنا عبد الله بن عمر حدثنا عثمان بن عمر شمر د حدیث لوزر انا سو بیا جبیر متم چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم لم يقسم ور نبی صلی الله علیه وسلم ته خمسنا بنو عبد الشمس تا بنو نوفل تا سرنگی چورکڑی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو عاشم و بنو مطلب تا خال داوی وکان ابو بکر و ابو بکر چورکوی خمس تقسیموی خمس
په هغه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیمولو دومره خبره دا چې ابو بکر نو ورکړي خلپان د خپلوان د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لګسرنګ چې ورکول رسول الله وکانه عمر او عمر ورکولې دیوتا او هغه شا کان چې او بس د عمر نه منهم د دیونا وبي قال حدثنا مسد حدثنا شيخ محمد الساخ شمره 2019 اتاوی جبیر ابن مطعم وی لما کان یوم خیبر کله چورز د خیبر وا وضع رسول الله صلی الله علیه وسلم زی قربا فی بنی هاشم و بنی مطلب تقسیم وک نبی صلی الله علیه وسلم خپل خپلوانو بنو هاشم بنو مطلب کی پری خدل بنی نوفل او بنی عبد الشمس لاړ مزو عثمان ابن عفان جبیر مطعم وی پر دی چرالو مون پیغمبر تا مون لري د الله پیغمبره هاور ابن هاشم دا کسان بنو هاشم دی مونږ انکار نکو د فضیلت د دیونه د دې د وجنه چې الله پیغمبري په دیو کې مقرر کړی دا الله په دیو کې پیغمبر جوړ کړی سد حال دور نو زمنګ چې بنو مطلب دی تاور کړ دیو ته پرې د خدور مونږه زمنګ او رشتہ داری د دیو خو په نسبت سره ته یو دا رسول الله فرمایل ان و بنو مطلب یقینا مونږه او بنو مطلب لا نفترقو نو جدا کی ګونگا فل جاهلیت په جاهلیت کې نه په اسلام کې یقینا منگا دیو شی ان واحد یو شی په زمانہ د جاهلیت په زمانہ د اسلام کې او شبک بین اصحاب نبی صلی الله علیه وسلم د یو لاس ګوتی په بل لاس په ګوتو کې داخلي اشاره او اتحاد او وحدت ته په کوپر اسلام دوړو کې چې په معنا د اسلام کې هم منګ یو په زمانہ د کوپر کې منګ هم یو یو بل سره تعاون کړی لري او بي قال حدثنا حسین بن علی العجلی حدثنا وكنا حسن بن صالح سدی فزيل قربا قالهم بنو عبد المطلب دا زيل قربا سوق دي پدي آیات کی نداوی دا بنیر مراد بنو مطلب دي بنو عبد المطلب مراد دي وبي قال حدثنا احمد الصالح حدثنا عن بصا شمیره دا حدیث دا دا 2900 ابن شهاب الزهري وچ خبر را کړه ما تزيد ابن حرمل چې نجدت الحروري چې دا رئیس د خوارجو حين حج في فتنه ابن الزبير کړه چې حج کولو پغه زمانه د فتنې د ابن زبیر کې چې هغه شهید کړی شو پای وخت کې حجاج ترب نه پای باندې عمله شو اولې ګو د سوال جواب ابن عباس پسې تفوس کو دا غینه د برخه د خپل وخت خپل پانو د پیغمبر او ویل لمن تراه دا سو حقدار دی تو ویني دی لرم ول ابن عباس له قرب رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خپلوانو ته دا تقسیم کړو او ور کړو کان عمر عرض علینا پیشلو عمر په مبانی من ذالک دین عرضن دغه خو مسلم مبانی پیشلو راینا هو دون حقنا وګړو مونږ دلرا کم د حق بلنا نه فرضنا علیهم مونږ واپس کو دغه تا او انکار موکو چې مونږ یې قبول کوم قبول هم نکړو دا حق زمون خپل خپلوان دي حدیث صحیح واخرج المسلم وبي قال حدثنا عباس بن عبد العظيم حدثنا ابن ابي بكير شمر حديث 2900 واتيا عبد الرحمن ويچ ما اوريد لعلنا يقول علي والله ني رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس والي وگر زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم باغ بينزما بينزما برخه ده همس كي مي خدو باغ زينو كي بجند رسول الله صلى الله عليه وسلم بجند ابو بكر بجند عمر كي نفوتيه بمال راتګلو شو عمر زلن تمال فدانی راو تمالرم ما تیرواله د مال موتله چلا وری دوزینی غوړم قال تول عمر چویغلا فانتم حق بی تصدیر حقدار به دي سره ما ور طریقینن من بی فرواشی وی د دینې مالدار شیو وی ګرزو اغل ر فی بیت المال په بیت المال کې و بی قال حدثنا عثمان بن شباد اسنه ابن نمیر حدثنا هاشم بن برید میرا د حدیث 2900 دو اتیا قال وی عبد الرحمن من لما ورد علینا جویلا اجتمعت انا والعباس وفاطمه وزيد بن حارثه راجم شوم زو عباس فاطمه زيد بن حارثه په خواده پیغمبر کی مولا الله پیغمبره ان رايت كنت مناسب غني ان توليني حقنا من حاضر خمس في كتاب الله چته حواله کی مون ته حق زمنګ د دې خمس په کتاب د الله کی تقسیم کدی لرا خپل جون کې دی لپاره چې مونږ سره بدی کې رستاد نو رستو څوک جګړهونی کې نه دا کار او کا مناسبې غنی نه قال دا وی ففعل ذلک رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار وکړلو تقسیم کو ما دی لرا په جون در رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ثم ولانیه ابو بکر به والی جوړ کو مال رب دی کې ابو بکر حتا ترضا کان اخر سنه من سن عمر چې شو اخری کال د کوند عمر نه فین اعطاه مالن کثیر علی د ډیر مال
جدی که حق زمنګه به سوال جواب راولې د پمن بس ماوت ویلا بنا عنه العام غنن من توس مالداری حاصل د دې کال کې او مسلمانانو دې تړي ضرورت دی ولورې کا واپس کاله پای باندې ثم لم يدعوني اليه احد بعد عمر ندرا بل المال را اليه دغي بيت المال خمس الخمس تا پس د عمر نه هیچا ملاو شم د عباس را پس داینا چز راوتم د خاد عمر نه ولي اي علي حرم تن الغدا شيئا تا مون د خپل حق نه محروم کړلو لا يرد علينا ابدا واپس بنکړلې شي مون د حق هميشه وكان رجلا داهيا ودا سيدر اخيار اسناد ضعيف صرف ضعيف دي او بلکی دا ابو حاتم رادیوی چې په سند دي کې دي حسین بن میمون او دا ليس بقوي الحديث په باب د حدیث کې دا قوي شخصیت نه دي علي بن مديني وي چې معروف نه دي دا حديثو ضعيف دي او کمزور دي او د دې حديث مطابعات هم موجود نه دي مطابعاتهم نشته او ضعيف او کمزور حديث دي وبقال حدثنا احمد بن صالح حدثنا عن بس حدثنا يونس شمره ده حديث ده 2903 اتيام ان عبد المطلب بن ربيع بن حارث بن عبد المطلب عبد المطلب ابن ربيع خبر ورکړی دی عبد الله ابن حارث بن نوفل ان اباه اقنان بلار دی چې ربيع بن حارث دی عباس بن مطلب دی قال دی دوړویلا عبد المطلب ابن ربيعه توفد ابن عباس تا ان عبد المطلب ابن ربيعه توفد ابن عباس تا ربيع بن حارث او عباس بن عبد المطلب فرمای دی خپل بلرون تویلا چې ورشي رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته وقول له رسول الله تویلا لا فی غمبره قد بلغنا من السن ما ترى تاسو رسیدلی مونږه هغه عمر ته چې دیویني یعنی زوانانی او فورام واحببنا ان نتزوج از مون اراده ده چې مون نکاح وک نکاح کول غواړو زوانان شویو وانت یا رسول الله تو اید الله فی غمبره دیر شفقت کو ان کے دیر مہربانی کو ان کے دخل کو نہ دیر احسان او خیگڑ کو ان کے دخل کو سرم او تعلق ساتن کے دخل کو سرم ہنی والا ہیں ولیس عند ابوینا ما یصدقان عنا زمن لرون سر مہر نشت دے چ مہر ادا کی زمن دے ترم نہ زمن دے وعدوں خرچو کی فاستعملنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی الصدقات مقرر کہ من لر عاملین صدقات اور غنڈلو باندھی آداب کو منگتاغ چادا کی نور عاملین والنصب ما کان فی امن مرفقن اوبرسی گمنگا سپایدی او گڑیتا قلداوی اور آل علی بن طالب منگ پدغ وقت پدی حال کیو خبریم جاری وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدی حال کی چما شرم کولا وقال انا من تقول ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال ان رسول الله لا والله قسم پدی لا نستعمل منکم احد ان صدقہ نمو قرکی د تاسو نه هیڅوک پر هغه ډول د صدقې باندې ویل د ربیعه حاز من امریکا د غستا په سره ده د غستا په سره ده ته دا خبره کې قد نلتا سیر رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو ته حاصل کړی دا سیر غنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مون تاسو را پای باندې حسد نک فالق علی رداه علی رضی الله عنه صدر خور کو پای باندې فریوتلم ویل انا ابو حسن زو ابو حسن القرم وخيار وخيار زو پویګم په دې خبره باندې تاسو نو پویګی زو سید او سردار والله قسم بخره نو جدا کیمت تر دی چې واپس کړی شي تاسو ته ځامن زمان به جواب ما په جواب دا خبر باندې تاسو لګړي دی هغه لره نبی صلی الله علیه وسلم خواته وای عبد المطلب فانطلقت انا لاړم زو فضل الى باب حجره نبی صلی الله علیه وسلم کمرې دروازه د کمرې د پیغمبر ته حتا نوافق صلات الظهر موافق شول منګه د منځ د ماس په انصرا کټ قام مات چې داغه ولاړو منځ کوم خلکو سره به جلتی وکړه ما فضل دروازه د کمرې د نبی صلی الله علیه وسلم ته و هو یوم یزین د وخت کې دا په خوا د زینب بنت جاش کې فقمنا بالباب من دروازه سره ودیدلو تر دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله وینو زما وقت او وقت فضل وی ولا اخرجا ما تسر رانی او با سید زرن اغا خبری چه تاسوی پتاوی حسدو کی نلری کئی سم ما دخلا بے اغا داخل شو اجازتی او کما فضل تا دائل شو منگا نفتوا کلن الکلام قریلا خبری منگ تراؤس پر اللہ لکشان تا خبری شروع کئی
ثم کلم تو ما خبر یو کہ خبر یو کی فضل قد شک فی ذلک شک کرے دے بری کہ عبد اللہ قال دا وی کلم هو بالامر الذی خبر یو کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہے کہ چلی گلی من پائے سر مور اپلا ابوانا پلارو نو پلوم پیغمبر یو سات چوپ شو بے نظر اچت کو پترب دو چت دو کور تردی چگدو شدہ خبر پا منبانی منگ تی جواب رانو کو تردی چی منگ ویل دو حتی رائین زینب ویل دو منگ زینب رضی اللہ عنہ تل معو من ورائی الحجابی بی دے اشارہ کولا دو پردی نشاد دو پلاس بانی مقصد دائی داو چی جلدی مکوی ایخینا رسول اللہ سلم فی امرنا پا دی زمان خبر کی او سوچ و فکر کولا کد اگر رسول اللہ سلم سر پلا ویل منگ تی نحازی صدقا ایخینا دا صدق چی دا خیر دے دخل کو وانها لا تحل لمحمد دا زکات دا دخل کو دا مالون خیر دے دا نے دے حلال محمد صلی اللہ علیہ وسلم لرا نال دا محمد لرا ور شراو گڑی ما نوفل ابن حارث نراو گڑلے شو نوفل ابن حارث ویلا یا نوفل ان کہ عبد المطلب خپل لور عبد المطلب تہ پنی کاوانی ورکا نف ان کہنی نوفل پنی کا سرا کا ما تا نوفل خپل لورا بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے لاؤ گاڑی ماتا محمی اتا ابن جز دایو سرے دا بنو زبین دخلنا کان او رسول اللہ علیہ وسلم بیستعملو علی الاخماس چی دے عمل مقرر کردو فاغا خمسونو باندی رسول اللہ علیہ وسلم دا تو فرمائل ان کی الفضل خپل لور پنی کابنی فضل تورکا ننی کہو بس دوار لاغیت بے رسول اللہ علیہ وسلم علیہ فاسقا فاصدق عنہو من الخمس کذا و کذا ورکا دیدیو دو طرفنا مہر دو خمسنا دومرا دومرا لم یسمیہی اندازنا دو مقرر کریم دیدی ماتا عبدالابن حاری چی سمرا اندازی ورکلالام وبی قال حدثنا احمد بن صالح حدثنا عن بس بن خالد شمیرہ دا حدیث دا دوزرنا عصوا صدور اتیا ان علی بن ابی طالب راوی دی حدیث تی اغوی کانت دی شارف شارف من نصیب من المغنیم بدرین وزمائی وخا د مال غنیمت کې زما رسیدلې و ورځ د بدر رسول الله سلام راکړې و ماته شارفن بل اوخه من الخمس یوم الدین د خمس نه په دغه ورځو کې فرم مایر ارت تو کله چې مای را ده وکړه چې زو واده وکم د فاطمی چې د رسول الله سلام ده نو وعدت رجولن وعده مې وکړه یو سړی سره سواغن من بنی قینقاع یو سرګرو د بنی قینقاع چې لاشي ما سره چراته وکمنګا په سرګړی باندې اراده میں بلا چیزا بے خرص کم پاغا زرگرانو باندی فا استعین بی فی ولی مدعو رسیم قدی بانی بزو ولی مو حکم دخفل وادا دوڑی با حکم دخفل وادا بین انا اجمعو لشاریفی مطعام من الاغتاب والغرائر والحبال مارا جمع گلد اخبرو خودارا سامانونا والنگونا و جگئی او مزی او خی دوڑا زمان پرتیوی و خواد دیو کمری دیو سلی دانسوارو چه زرالم پا اغا وقت که چه ما دیده پارا سامانو نرا جمع کردیو نفع اضاب شاریف ایام نظر میو غرزیدلو پا خلوخو باندی چه خوبونی پرکللیشیو و با قیرت خواسی رو هما تشی خالیشیو دیدی دوارو او جگرو ندیدیو هم اخستلیشیو جگریم اخستلیشیو تشی نای وقی پرکللیشیو وی خوبونی پرکللیشیو فلم املک علی حین رأیت دالک المنظر کل چه دا حالات ما ویل دل سترگی می اوخ کی روانی کردی قابو کی منی شورا و سریف پلی سترگی ما چه دا کار چا کردی قارو دیولا چه دا کار کردی حمزه ابن عبد المطلب و فی حاز البیتی فی شربی من الانسوار دا پدی منجلس دا شرابینو کی دا انسوارو سرناس دی غندهو قینتون و اصحابهو سندری ویلی دتا یو سندرغاڑی او ملگرو دتا فقالت فی غنائها ولا سندرغاڑی بخپلو سندرو کی الا یا حمزو لشرف النوام اے حمزہ لپاسی گی اگا اخو تا چی چاقی چاقی دی سر بی دی ورفاسی پا شعر کی دا خبر اکڑلا بس اگا پا جذبہ کرا لیلے ورپاسی دا ورٹو پی لی توری تا فجتبہ اسنیمتو ہما پریکڑل قوپی دی دی دوڑا او خالق لتش دی دی دوڑن جگرونی والا رواست اللہ ویستل جگرونی والا قال علیوی فان ترقتو رال مزو تردی چی دائشن پر رسول اللہ سلم وعندہو زید ابن حارسہ در رسول اللہ سلم بخواکی نیاسو زید ابن حارسہ قال دوی پویش رسول اللہ سلم پاگا حالات تو چیزو سرم علاوشم
رسول الله فرمایل مالک از چل شوی تعالی ای علی موت اید الله پیغمبر ما را تو کلی امی مان دې دل داس یو حالات لکه چنن داغله دې زیته کړه دې حمزه اوه زما باندې کو پیوله پری کړی دې ته شیولا شلولې دې دا پکور کې ناس دې شراب بینو سره فدعا رسول الله صلی الله علیه و آله رسول الله صلی الله علیه و آله صادر او ختلم فر پداهو صادر دې غاړي نه چا پیره کړل روان شو زمر پسی شو مزید ابن حارثان تر دې چراله رسول الله صلی الله علیه و آله هغه کور ته چې پای کې حمزه موجود اجازه دې طلب کړل نو اجازه تو کړ شو رسول الله صلی الله علیه و آله ته فیضاهم شرب دې په شراب باندې اختوس کړي په هغه وخت کې شراب مننو شروع شو رسول الله صلی الله علیه و آله چې ملائم مته کې وي حمزه فغه کار کې شو دکړم نو فاذا حمزه تو سمیل حمزه رزلانو نشکړي وان محمرۃ عناو استرگی تک سری شوی د شراب د سګل چوغت الحمزه رسول الله صلی الله علیه و آله ثم صعد نظرا الى رکبته اوچت ک نظر وی قتل الى رکبته زنګون داغتا به اوچت ک نظر وی قتل الى سرته اغه نام حسید دیتا به اوچت ک نظر وی قتل مقدر رسول الله تا به ول حمزه وهل انتم الا عبيد لابي تاسو زما د فلار غلامانی پیغمبر چدا نشے کڑی دا واپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشا باندی راوتلو وبی قال حدثنا عبد الصالح حدثنا عبد الله بن وحب مرد حدیث 2970 قالت وی ام حکم یا زباعہ اصاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقید اندرال فزحبت انا و اختی لارم زوخور زمان او فاطمه چې رسول الله لور ده فشکونا الیه ما نانو بی شکایت وکم رسول الله صلی الله علیه و آله تا دغه مشقه چې موږ پکې اختو مطالبه وکړه لا موږ د دینه ان ی امر لنا به شی من السبین چرا کی موږ ته د قیدین نو چې موږ خدمت کو پای باندې رسول الله فرمایل سبق کننا یتام بدرین مکه والے کړه تاسو نه ایمانو د بدر سر دې چوخم تاسو ته هغه شی چې ګورې تاسو د پاره دینه تکبیرات وی وی الله اکبر وی وی رسو دا هر مانزانا فرضی مانزانا استاد دریدش کرتی سبحان اللہ وی دریدش کرتی سبحان اللہ وی الحمد دریدش کرتی سبحان اللہ وی دریدش کرتی الحمد اللہ وی وی و لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له الملک والحمد وعلا کل شین قدیر آخر کی دا وی وی عیاش وی چی دا دوارا درگانی وی دتر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہا زبیر ابن عبد المطلب و بی قال حدثنا یہ ابن خلف حدثنا عبد الاعلان سعید شمیره دا حدیث 2900 شپگاتیا ابن اعبد وی چی ما تا علی رضی اللہ فرمائل الا احدثو کا عنی زتا تا بیان نکو ما تا فلتربنا دا طرف دا فاطمینا چی دا رسول اللہ لوروان وکانت من احب اہلی الی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخاندان کی فاطمہ رسول اللہ دیر محبوب وان ما اردو لی بلا ولی نا چی بیانی کا قارا شروع شا انہا جرت برہا حتی اثر فی یدیان فاطمی بچلاولا میچن لرا میچن بے کولا تردیب چی پلاس دا کی پھناکے جوڑی شوی وستا قد بالقربا حتا اثر پی نهریا دبا اوبر آوڑلی پسر باندی تردی چی اگی دا دبا سٹ کی نخی جوڑی کڑی وی مرا یو سٹ کی وکانا ساتی البیتا دبا کور سپا کولو تردی چی جامی بی خیر نکڑی لی شولی فاتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم خادمان رسول اللہ علیہ وسلم تا خادمان درالل ما ورته ویل لو اتئی تی ابا کی کو چرته تپلار خوا ته ورشه مطالبه او کی د پیغمبر نه دیو خادم خادم اطلاع او عبد او جاری دوړ باندې کیږي زرا رسول الله تا مونږ می کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خداسن څکسان چې خبري کولی واپس شلم را علم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سبار ویل ما کان حاجت کی سړي زرستان پس کتت فاطمه چوب شو ما ویل انا احدثک یا رسول اللہ زبتا تا بیانو کہ مید اللہ پیغمبر جرت بالرحام چلیدا میچن لرا تردی چ پلاس کی پناکی جوڑی شوی دی اوبر اوڑی پسر باندی پ مری کی نخی جوڑی شوی دی ہر کلا چرال تا تا خادمان ما حکم مو دیتا چراش استفاتا تانا مطالبو کی دیو خادم یقیها حر ما هی فیم چ بچ کی دل را دا اغی مشقتون نا چه دا پایی که اغتادم دا اغی مشقتون نا تکلیفون نا بچ کی خال رسول اللہ ویلا ای بی پایدیمی دا اللہ نوی ریگا ادا دا پرزی منزو نکو دراب عمل کوا خدمت کوا خدمت دا کورقبل کل چه تا بستری تراشی بسب بیحی سلاسن و سلاسین
سبحان الله و درې درش کرتی، حمد و درې درش کرتی، الله اکبر و ضرور درش کرتی. دا سل شلو دا غور استاد پاره من خادم د خادمنا دی ولا چې زو عظیمه د الله او د پیغمبرانو حدیث. بعض علماء لیکي چې اسناده ضعیف، سند ضعیف دی، لیکن د حدیث بعض حصہ بخاری او مسلم کې موجود ده. وبي قال حدثنا احمد بن محمد المروزي حدثنا عبد الرزاق ابن معمر ان الزهري عن علي بن حسين بهذه القصه قال ولم يخدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم خادم ورنکړلو، رسول الله صلى الله عليه وسلم سوار نکړلو دته خادم ورنکړلو. وبي قال حدثنا محمد بن عيسى حدثنا عن بس ابن عبد الواحد القريشي كنا نقول انه من الابدال ويل منغا چې انه جد عن بس ابن عبد الواحد قريشي من الابدال د ابدال نه دي قبل ان نسمع مخدنه چوارو موږ چې ان الابدال من الموالي چې ابدال د شریفانو خلکو نه دي. دا حدیث نقل کړی دی مجاعه، دا مجاعه رالی نبی صلی الله علیه وسلم ته، مجاعه رضی الله عنه رالی نبی صلی الله علیه وسلم ته، انه اتى النبي صلی الله علیه وسلم يطلب دیتا. دا مجاعه رضی الله عنه رالی نبی صلی الله علیه وسلم ته طلب کړ دیت دور خپل چې وجلو اغل ربنو صدوس من بني زحل چې دایو شاخو د بنو زحل قبلینا نه بنو صدوس دایو شاخو د بنو زحل قبلینا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فر بيغمبر لو كنت جاعلا لمشرك ديتا جعلت لاخيك كچير ما مقرر کوله د مشرک دفاره ديت مقرر کړي ما استورو لراهم ديت مشرک دفاره ديت نشته کچه ته مشرک دفاره ما ديت مقرر کوله نستورو دفاره ما ديت مقرر کړي ولكن ساعتيك من عقبه زبدركم تا تا من هو دا اغین عقب سعیواز دیت دا ستاورو لنشت از کام مشرک دی خود اغین بدک بسعیواز در کم تا تا اولی کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلرا بیمیت من علی بیلی من اول خمسین سل او خان دا اول دا خمسنا یخرجو چی حاصلی گیا گا دا مشرکینو دا بنی زحل قبلینا کل چی اول خمس من حاصل کرلو دا مشرکینو دا بنی زحلنا نتا تبا سلوحان پائے کی درک نفع اخذت وائفتا منا واغست المجاع سبرخ دا اغینا او نور برخ پاتشل و اسلمت بنو زحل او بنو زحل قبلی پا دی کی اسلام قبول کی اسلام راولم فطلبها بعض مجاعت الى ابو بکر رسول اللہ وفات شو خلیفہ ابو بکر دا مجاع را لے ابو بکر دین خواتا سکم سی پاتشیو دا ابو بکر نے مطالبہ وکړه او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خط ور سره او هغه خط ای دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر جنا هو تو خودلم فطلبها طلب کو دغه لرم بعد رس دین مجاع تو مجاع الى ابو بکر و اتاه او راته کی وک ابو بکر تا بکتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم باغه خط دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره فكتب له ابو بکر ور کړل دلرا ابو بکر بِإِسْنِ عَشْرَ أَلْفَ سَاعٍ مِنْ صَدَقَةِ الْيَمَامَةِ دُولَ الزَّرَ سَاعَ دَ صَدَقِي الْيَمَامَةَ أَرْبَعَةِ أَلَافٍ بُرًّا صَلُور زَرَ سَاعَ غَنَم صَلُور زَرَ سَاعَ وَرْبَشِ صَلُور زَرَ سَاعَ تَمَرًا كَجُورِم دِولَ وَرْكَلِلِ وَكَانَ فِي كِتَابِ النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِلْمُجَّاعَ أَغَ خَتْ أَغَ چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاعہ دفار لکھڑیو داغی مضمون داو بسم اللہ الرحمن الرحیم حاذا کتاب من محمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم لمجاعت ابن مرارہ من بنی سلمہ دا خط دے دا محمد چ پیغمبر دے دفار دا مجاعہ انی اعطیتہو مئت من لبیل من اول خمس اقنان ما ورق لدتا سل اخان دا اول خمسنا یخرجو چ حاصلی گی دا من مشرکی بنی زحلین دا مشرکانو دا بنی زحلنا عقبتا من اخیه دا عوض دے دا دیت دا ورور دا دا عوض دے دیت دا ورور دا دا حدیث سندن ضعیف دے او کمزور دے او منابی وچو حدیث منکر دا حدیثو حدیث منکر دے او مخالف دے دا مذکور احادیثو نا دی حدیث نصابیت شلو چھ دنیا کے ابدال دی ابدال او عن بس ابن عبدالواحد القریشی دام دا ابدالو ندی تیبرانی کی اور روید دے
چې الابدال فی اهل شام، چې ابدال دی په اهل شام کې، و بهم ینصرون، په سبب د دیو باندې خلکو ته د خلکو امداد کېدلی شي، په سبب د دې باندې دیو ته رزق ورکېدلی شي. دارنګې په مسند امام احمد کې روایت د علی رضی الله عنه الابدال بشام وهم 40 رجولا، په شام کې سولیخ ابدال دی، کلما مات رجول، کله چې سړی د دیو نه مړ شي نه بدل کې الله د هغې په ځای باندې بل پیدا کړي، د هغې په وجه باندې بارانونه کېږي، د هغې په وجه باندې دشمنانو باندې خلک غالبه کېږي، او د هغې په وجه باندې د شام والا باندې عذاب نه راځي. لیکن دغه احادیث د ابدالو علامه ابن قیم لیکي چې دا ضعیف او موضوعی روایتونه دي. دنیا کې ابدال نشته دی، دا ضعیف او موضوعی روایتونه دي. دنیا کې داسې خلک الله نه دي مقرر کړي چې د هغې په توفیل باندې او د هغې په برکتونو باندې بارانونه کېږي او امدادونه کېږي او د هغې په وجه باندې عذابونه دفع کېدلی شي. نو احادیث د ابدالو دا ضعیف او موضوعی دي، موضوعی او ضعیف روایتونه دي، په دې باندې هیڅ قسم دلیل نشته دی. لکه خلکو وایي چې دنیا کې ابدال دي او د هغې ابدالو په وجه باندې دنیا آباده ده، بارونه د هغې په وجه باندې کېږي او سکړې د هغې په وجه باندې ختمیږي، عذابونه د هغې په وجه باندې دفع کېږي، خلکو ته رزقونه خوراکونه د هغې په وجه باندې ورکېدلی شي. حدیث الباب حدیث منکر دی، حدیث المناوی چې حدیث المنکر دا حدیث دی، منکر حدیث دی. دغه حدیث الابدال ضعیف دی، موضوعی دی، الله ابن قیم دا ثابته کړې ده. سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک. نننی درس زموږ پای ته ورسېدلو. الله تاسو ته ښه اجرونه عوضونه بدې درکړي چې تاسو موږ سره دا اول نه تر اخره پورې برخه واصله او دیتی شرکت وکړه. تبعزنا توفرنا دي طول ورکل الدنيا نا دستر لي رنگين سحر شومړي د شرکت شکدي شوي پنبيانو کې سردار زم خوګا پیغمبر مونږ ولي دستدار زم خوګا.